الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال تعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجها وقال النبي صلى الله عليه وسلم كيف أصبحت يا عبد الله وكيف فعلت يا عبد الله إذا بقيت في حصالة من الناس قد مرجت عهودهم وأماناتهم واختلفوا وصاروا هكذا وشبك بين أصابعه قال فكيف أفعل يا رسول الله قال تأخذ ما تعرف وتدع ما تنكر وتقبل على خاصتك وتدعهم وعوامهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام اکابر علماء کرام او ډیر قابل احترام حاضرو مسلمانان ورونو د جمعې مبارک ورځ ده او په دغه ورځ کې د ټولو نه بهترین وقت چې د جمعې د مانځه وخت دی او د هغې بهترین عبادت د جمعې مونځ ادا کول او د دغې ټولو نسبتونو سره سره په داسې یو عظیم مرکز د رشد او د هدایت کې راجمع کیدل دا زموږ او ستاسو د تمامو حاضرینو دپاره د ډېر لوی خیر او د سعادت خبره ده حضرت صاحب مبارک په دغه نیت او غرض باندې مونږ راغلي یو چې د جمعې دغه مبارک ورځ کې د صاحب مبارک څه خبرې اترې دا به مونږ اورو لیکن د هغې حکم و چې تاسو به یو څو خبرې وکړئ نو حقیقت دا دی چې د غزې باندې ناسته او داسې مجلس کې لب کوشایی کول دا ډېره زیاته ګرانه خبره ده الله تبارک و تعالی دې زموږ او ستاسو دا عقیدت دا محبت د دغه خپل عظیم د رشد او د هدایت د دې مرکز سره ورځ په ورځ باندې الله هغې کې مزید ترقی او زیاتوالی مونږ او تاسو ټولو ته نصیب کړي محترم و عزیزانو د دوارو جهانو سردار د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم
نوڑان دی سمر انبیاء کرام چی پا مخدز مکبان دی را غلی دی او اللہ تبارک و تعالی دا اصلاح دا انسانیت دا پار را لی گلی دی دا طولن اول دا حضرت آدم علیہ السلام تخلیق او بیا دا حضرت آدم علیہ السلام نو دا غد تمام اولاد چی دا قیامت پوری سمر اولاد را روان دی دا دی دا روحون اللہ تبارک و تعالی دا حضرت آدم علیہ السلام دا وجود نا پیدا کرل او دا دی روح شکل او صورت نئی لیکن دیل اللہ تبارک و تعالی شکل او صورت ورک مشکات شریف دا حدیث مبارک را نقل کرے دے چی دا دے شکل او صورت دا دا انسانو او قد و قامت دا دے ورکوٹی سور میں گی عمرو او یوزے کہ اللہ تبارک و تعالی را جمک لل چغیت عالم ارواح ہوئی او اغ عظیم وعدا چ قرآن فاک اغیبان دی گوا دے دا الستو بربکم دا وعدا دا تمام انسانیت دا ارواحنا اللہ تعالی واخستا چی تاسو تزد دنیا کی شکل و صورت در کم و تاسو لقالب و ڈانچہ تیار کم و دا روح بور منتقل کوم نو دنیا کی بما خپل رب تسلیم ہوئی او کنب تسلیم ہوئی دے ٹولو پیو آواز باندیویلی چی قالو بلا آو سے مونگ بتا خپل رب تسلیم ہو زمونگ جند و زندگی دا بستاد احکاماتو او استاد اوامر و مطابق وی لیکن دنیا کی دغا وعدا دا بیا مونگ تیادا ندا تاریخ درے سلور کسان بیان کری دی چاگی کی پا صحابو کیو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہو دے چاگو ای دا وعدا ما تیادا دا دام را تیاد دی چی ما نخی او گسرخت سوکو پا نغٹیم کی دا چارو حدو حضرت عبداللہ ابن سہل تستری رحمہ اللہ اغوی داماتا چکم دے دا وعدا یاد دا دا سی سیو بزرگ دو نور نو دا اغین علاوہ باقی انسانیت دا وعدا یاد ندا چی دا وعدے اغی تا یاد نئی نو بیاد دے وعدے فائدہ بنا مرتب کی گی نو اللہ تعالیٰ ممتا قرآن کی وئی چی دا غوادہ حیروئی مچی دا رب سرم کڑی دا نو مشکات شریف حدیث مبارک را نقل کڑی دی چی دا سمر انبیاء کرام اللہ پا مخدس مکبان دی را اولے گل دا دوی ذمہ داری دا و چی دا کم وعدا دا الستو بی ربکم شوی دا دا انبیاء کرام با پخبل زمانہ کی و پخبل دور کی اغی خبل امتونو تا دا غد ازل دا وعدہ بورتور یادائی چی تا دا رب سر دا سی یو وعدہ کڑی پا یو ٹیم کی نو دا انبیاء کرام دا سلسلہ دا اللہ تبارک و تعالی جاری کڑی دا او بیا پا دا غد انبیاء کی دا اللہ تبارک و تعالی سنت و طریقہ و قانون داوا چی یو پیغمبر با اللہ را اولی گا و غب اغخپل وقت کی دا غیخپل قوم اصلاح اکڑا او دا دنیا وقت با دا غی برابر شو اخیرت تا بروانی دا اغا با وفات کی دا نو دا غی پزے با اللہ بل پیغمبر رالو لے گا دا غی پیغمبر ذمہ داری بدا و دا غی نوی پیغمبر چی دے مخ کی پیغمبر کم اصلاح دا قوم کڑے دا او دا رنگی اغا کم دینی تعلیم و تربیت کڑے دے دا پیغمبر با اغم مخبولان دی بوزی او چی دا چا اصلاح اغا پیغمبر کڑی دا داغی اغا اصلاح با برقرار او جاری ساتی او دا دی چکم نوے نسل را روان دے داغی اصلاح با ورپسی دا اغا پیغمبر کئی دا مسلم شریف حدیث مبارک دے کلما حلق نبی خلفہ آخر چیو پیغمبر با وفات شا
داغ پسیب اللہ تعالی بل پیغمبر را اولے گا نو دا دا اللہ تبارک و تعالی دا طریقہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا اوڑان دے پا تمام انبیاء کرامو کی دا طریقہ وا پا دے وجہ باندے پا یو وقت کی با گن پیغمبران موجودو گنش میر انبیاء کرام با موجودو لکہ قرآن فاک کے اول پارا کی منگو تاسویلی چی دے بنی اسرائیلو دو سلویخ انبیاء کرام دا پا یو رس باندے شیدان کردی دی دین دا معلوم شو چی یو وقت کی گنش میر پیغمبران با موجودو یو خاندان کی گن پیغمبران پا یو کور کی با موجودو ابراہیم علیہ السلام پیغمبر دے دا غدوال زامن اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام دا چی کم دے پیغمبران دی دا اسحاق علیہ السلام زوی یعقوب علیہ السلام پیغمبر دے دا یعقوب علیہ السلام زوی یوسف علیہ السلام پیغمبر دے دا ابراہیم علیہ السلام اورار لوت علیہ السلام پیغمبر دے نو پا یو کور و یو خاندان کی اللہ گن پیغمبران دا پا یو وقت باندے پیدا کری دی نو گنش میر پیغمبران بو دے ہر پیغمبر تا یو قوم و یو علاقہ با حوالوا دا ددوارو جہانو دا سردار خصوصیت نے چھے کم شارحینو دا مشکات دا نبی علیہ السلام تقریباً سلورش پیتا خصوصیات بیان کری دی باقی کی یو خصوصیت نام دے چھے بعثتو الاغ کافت الناس جزا اللہ دا تمام انسانیت دا پارا پیغمبر را لے گلے ما زمان نبوت دا عالمگیر دے دا قیامت پوری جو سمر انسانیت را روان دے دے ٹولو دا پارا دا دوارو جہانو سردار دا چی کم دے سے پیغمبر لیکن سابقہ امتنو کے چی یو پیغمبر با وفات کے دا نو دا غن پس با اللہ تعالی یو بل پیغمبر دا غن پسے باندے پوراً پیدا کر او دارنگی اغم مشد بے مخ پولان دی باندی بوتا لیکن ددوالو جہانو سردار جناب رسول اللہ مبارک چی اللہ تبارک و تعالی بحیثیت دا پیغمبر را اولے گا نو دا نبوت او دا رسالت درشگال جند و زندگی دا دا حضور مبارک نا او پا دا درشگال جند و زندگی کے اغا کمی ذمہ داری دا نبوت او دا رسالت چی نبی علیہ السلام باندی را غلوی چی دا اغین دا طولو نا اہمی دریز مداری دا قرآن بار بار بیان کری چی یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب دا دریز مداری چی دا قرآن فاق پا ناظرا دا پخپل امت باندی یادول دا دی قرآن پا ترجمہ و پا تفسیر باندی دا خپل امت پو یکول او بیا پا دغا تفسیر او دا قرآن پا دے احکاماتو دا رسول اللہ پا تعلیماتو دا قوم عمل کون کے جوڑول چی اغیت تزکیوے لے کی گی دا درے اہمی ذمہ دارائی دا قرآن فاق بار بار بیان کرے او دا دوالو جہانو سردار پا دغا خبل درش گالا مختصر جندو زندگی کے دا درے والا ذمہ دارائی دا پا اتھم درجہ باندے دا الحمدللہ دا پورا کرے او دا حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ دا رائے مطابق یو لاکھ سوار لزرہ دا علامہ ابن حجر رحمہ اللہ دا رائے موافق یو لاکھ سلیری زرہ او دا علامہ بدر الدین عینی رحمہ اللہ چے بخاری باندے دا غیو عظیم علمی شرح دا عمدت القاری دا غد رائے مطابق دا یو لاکھ سلور سلوی اخزرہ دا عظیم جماعت دا صحابہ دا پا دا مختصر دورانیہ درش کالا کی پا غخبل محنت باندے تیار کر او دا سی یو عظیم جماعت تیار کر چی امام قرطبی رحمہ اللہ فرمائی وی دا اغی جماعت قرآن فاق کی اللہ تعریب کئی او اغی تے امت وسط ولے امتا وسطا وی دا امت وسط نموراد تمام امت مراد ندے دا امت وسطنا مراد دا عظیم جماعت دا صحابہ مراد دے چی دا دا انبیاء کرام نخکتا او باقی دا تمام اولیاء دا امتنا او دا انسانیتنا اچت جماعت دے نو دا دا پیغمبرانو او دا رنگ دا غین علاوہ دا امتنو دا عامو چی کم دے سیب بزرگانو اولیاء تر منزا دا یو عظیم جماعت رسول اللہ دا پا دا غخپلا
درش کالا محنت او جد و جهد او کوشش او اغا من اغا فرائز من سبیه دا نبوت دا غیب پا اتم درجا دا ادائی گئی پا نتیجه کے دا عظیم جماعت دا صحاباو دا چی کم نیر سیب مخی تراوستا او اغا خپل ذمہ داری او خپل حق ادا کا نو اس چی دا یو لک سلور سلو اغزرا دا عظیم جماعت دا غیر تیار کا نو دا دین روستا چی دا قیامت پوری کم انسانیت را روان دے دا دی دا اصلاح فکر بسوک کئی دا خلق با دا قرآن او دا حدیث نسوک خبرائی دا خلق با پا قرآن او پا حدیث عمل کے ان کی دا بسوک جوڑائی سابقہ امتنو کے چی پیغمبر با وفات کے دا نو بل پیغمبر با اللہ را اولے گا لیکن دا خو زمان استا عقیدہ دا او دا دغی عقیدے نا بغیر مسلمان پاتے کے دل دا چی کم دے سیب ممکن ندا چی دا عقیدم دا چی دا حضور مبارک نا پس بل پیغمبر پا اس یو حالت کے رات لے نشی دا باندے دا سلسلہ اللہ ختم کرا دا نا پس با دا ذمہ دارائی دا قیامت پورے پا امت کے دا ذمہ دارائی بسوک پورا کئی دا تقسیمم دا دوارو جہانو سردار جناب رسول اللہ مبارک دا پخپل جند و زندگی کے چکم نے سیب اکا دا حجت الودا پا مقبان دے سدا پاس یولاک دا عظیم جماعت دا صحاباو دا ورت مخامخ ناس دیو دا دوارو جہانو سردار چی اکم عظیم تاریخی خطبہ دا حجت الودا پا مقبان دے ورکلا دا غین بعد دا تمام صحابے گواکلل وی اے زما صحاباو زچ رب کائنات دا کم مقصد دا پارا را لے گلے وما آیا اغا مقصد کے کامیاب شم کنا ما ستاسو اصلاح اکڑا کنا ما دا رب احکامات منو عن تاسو ترا اورا سول کنا ما اغا خپل پرائز منصبیا دا ادا کلل کنا ما حق دا رسالت دا ادا کنا دے ٹولو پیو آواز باندی اوی چے قالو بلا او دا اللہ پیغمبرا تا دا رسالت او دا نبوت حق ادا کر تا دا رب احکامات دا تامونگا ترا اور سول دا دوالو جہانو سردار دا دا شہادت والا گتا اسمان تا اونیوا بیائی دے صحابو ترا خکتکلا چے برے نیوا ورسر برا اکتل چے بے را خکتکولا بیائی دے صحابو تا اکتل او بے ورسر دا جملوی چے اللہم اشہد علیہم اے ربا دا دے خلقو پا دے گواہی باندے گواشا ماستا احکامات دے خلقو تا اور سول ما خپل فریضا او حق چکم دے دا ادا کر او بیئی اغیتا ذمہ داری ور اخو دے چی فلیبلغ شاہد منکم الغائبا اس دا قیامت پورے باقی انسانیت دا دا دین ور رسول زما دا تعلیمات چی زما دا سینے نا ستا سو سینے تا دا غی انتقال را غی دا باقی انسانیت تا رسول دا دا دے امت دا علماء ذمہ داری دی نو دا ذمہ داری دا دا دے امت دا اول طبقی علماء صحابہ کرام و تورکی خودا چہ دا درے ذمہ داری چہ دا قرآن فاق پناظرا امت پا دے پو یکول دا دا امت دا علماء ذمہ داری دا دا دے پا ترجمہ پا تفسیر باندے پو یکول دا دا دے امت دا علماء ذمہ داری دا دا دغی احکامات موافق دا انسانی معاشر اصلاح کول او دا غی عملی جند و زندگی دا دا قرآن و دا حدیث موافق جوڑول دا دا دے امت دا علماء سے مداری دا او الحمدللہ دا دا غی امت دے علماء اغی دا سے مداری قبول اکلا پا یولاک سلور سلو اغزر صحابوں کے نن دا مدینے قبرستان چند کا نن دا غی تاریخ اگورا لزر صحابہ دا پا مدینہ منورہ کے پرات دی سکم سل صحابہ دا پا مکہ مکرمہ کے پرات دی دا باقی صحابہ کرام لارل دا پا دنیا کے خوارشو سوکرال پی خورتا دا غا چغر مٹائی کے دا اصحاب بابا پناما او یا صحابہ کرام دا غلط پرات دی مولانا سید احمد پالنفوری دا بخاری شرح کے وی ہندوستان کلکتہ کے صحابہ پرات دی لارل دا دنیا گوڑ گوڑ تا اور سیدل دا سمقصد دا پارا چی دا حضور دا سینینا دا کم علوم دا شریعت دا دا غی سینے تا منتقل شو چی دا باقی انسانیت تا چی کم نے سیب اور سی الحمدللہ دا غی نباد دا غی شاگردان دا غی نباد دا غی شاگردان او دا امت علماء و صلحاو دا دریوار شعبے دا فرائز منصبیو دا الحمدللہ دا جمدی اساتلے نن علماء
جماعتونو مدارسو کې ناس دي د قوم بچولې قران ورکړې سپاری ورکړي پناځره باندې هغه د قران نه خبرې نن دغه علما دي جماعتونو مدارسو کې ناس دي ترجمه او تفسیر باندې امت چې کوم نه الحمدلله خبرې او نن الحمدلله دغه تزکیه د نفوسو دغه د اخلاقو دغه د عقایدو دغه د عمل او د کردار نن الحمدلله دا ځان له مستقله شعبه د دغه متبع شریعت پیرانو دغه د خانقاهونو په مهنت او په برکت باندې نن الحمدلله دا دریمه شعبه دا چې کوم نه سیب روانه ده نن الحمدلله دی علماء هغه شعبه چې کوم نه برقرار او ساتلې نن دغه شعبه د یهود علماء دغه په خپل دور کې د خپل انبیاء د وفات نه وروسته جمدی اون ساتلې شوې نن يهوديت د مذهب په حیثیت د نن د دنیا نه ختم شه نن من حيث القوم يهود دنیا کې شته لیکن من حيث المذهب نن دغه حیثیت دنیا نه ختم شه نن عیسائیت به حیثیت د قوم دنیا کې شته د مذهب په حیثیت نن هغه خپل وجود برقرار اون ساتلې شه نن دغه کتاب اصلي شکل کې دنیا کې پاتې نشه نن دا فخر موتا ته حاصل دے چې آسمانی کتابونو کې واحد قران پاک دا هغه کتاب دے چې دا د امت سره اصلي حالت کې برقرار دے نن دا فخر دا د امت ته حاصل دے چې یو لاک سلیر زر انبیاو کې د یو پیغمبر تعلیمات دا د یو امت سره په سند باندې محفوظ نه دي نن کدا په سند باندې محفوظ دي زما استاد پیغمبر تعلیمات دي چې دا موتا سره نن مدرسه جماعت کے کور پا کور باندے او یواز دا پیغمبر تعلیمات نا مولانا حسن جان صاحب رحمہ اللہ اغب پرمائل وی سلور لکر روات دا احادیث دی چی دا ائمہ مصنفین پورے دا احادیث را رسول دی دا اغب سلور لکو وارو دا اغب روات و احوال الحمدللہ دا اسماء الرجال علماء را جمع کرد ننن الحمدللہ دا علماء دا دے امت پا ہر دور کے دا مداری قبول کرا او اغي الحمدلله دا هر یو شعبه د دین اسلام کدا قران دس دکړه دا کدا غي د ترجمه او د تفسیر او د علوم دینی یو دس دکړه دا او که اغه په اغي باندې د عمل کولو چې کم دی سیب دا او الحمدلله زمون د دې بر صغیر مدارس تا دا په تمام دنیا کې د دې ما به الامتیاز دی چې نن دې نه کوم علما فارغيږي خاص طور زمون د دار العلوم دیوبند نو دی دا سی یو حسین امتزاج را وستا چه اغا دوان شعبه یو زیکنه چه یو عالم بپاره غیده نو دا ظاهری علوم سرسرا اغا بے پا باطینی علوم بانده الحمدلله منور کرده و اب پا سلور وارو سلسلو که اغا بچه کم دے سیب خلی پی مجازو پا دی وجه بانده دا دی دور دغ علماو دا زمون دا دیوبند مکتب فکر والا اغی ایت ٹائم دا طول شعبه چه کم دے سیب سوکنه دا جمدی اساتلې نن الحمدلله دغه عظیم درشت او د هدایت دا کم مرکز چې دغه فیر سباق په دې سمکه باندې په دغه مبارکه خوره باندې دلته کې قائم دی نن الحمدلله کدا قاری صاحب مبارک کدا غی نکو نو دورې حدیث د اغه دا درس دا زمونږ د علوم دینی او انتها دا دینه اخوا بیا سنشتا الحمدلله یو طرف ته مرکز درشت او د هدایت او بل طرف ته د دوره حدیث درسونه او دارنګي کبیا مشر حضرت صاحب د قاری صاحب مبارک والد صاحب ولا دوره دا غي درسونه نن الحمدلله چې چرته کې دغه دستار بندو کې د ټولو نلوي عالم مونږ دستار بندای لرا غواړو نو دا هغه عالمی چې هغه د بخاری شریف ختم چې کم نه د علماء په مجمع کې کوي نن الحمدلله دې خانقاتا دغه شرف حاصل دی چه قاری صاحب مبارک الحمدلله پا دغا مجالسو کی حاضری گی نبیا علماء بخاری دا غم خطا کلاوی او اغا دا بخاری در سنا بیا چه کم دے سیب علماء تکی نو دا قرآن در سنا دا احادیث مبارکو در سنا او اصلاح دا نفس او دا انسانیت دا غطول شعبه نن که الحمدلله دا اغیب پا پورا او اتما درجه بانده دا اغی چه کم دے الحمدلله دلت دغا درشت او د هدایت په دې مرکز کې هغه درې واړه شعبې اتمه درجه کې چې کوم دې سیب روان دي نو موږ او تاسو ضرورت موږ او تاسو د پاره د دې خبرې دي
او فرائضو کم دا خبر ادا چه دا خپل ربط او تعلق دا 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 مرکز سر قائم او دائم او ساتو من تا خوچه کم علماء معلوم دی پا علمی دنیا کے چه چا شہرت حاصل کرده دے اگر کبیاغ دا خپل اصلاح لاس تا چا پلاس کے ور کرده دے نو اگر دا مرکز دے که اگر دا راگئی بابا جی دے چه مولانا حسن جان سے بوی وی دا دی سڑی دا علم تہ نشتا لیکن اد اصلاح دا پارا چرت براتا اب دی مرکز تراتا سمر دا اکابر علماء دا دا دری سلور و ممالکو اگی که اگر خپل اصلاح دا پارا دا کمزے محتاجو اگر دا عظیم مرکزو پا دی وجبان دے خطرناک دور سرا منگو تاسو مخامخیو دا فتنو دور دے دا دا فتنو پا دور کے دا دا سی مرشدین و کاملینو دا غی پلاسونو کے لاس ورکول او دا غی پا ذریعہ باندے دا دی خپل اخلاق دا خپل عقائدو او دا خپل کردار حفاظت کول دا انتہائی ضروری خبر اگر زیدلے دا پا دی وجبان دے علامہ عینی رحمہ اللہ شارح دا بخاری اگر دی خپل شرح کے یو حدیث دا رسول اللہ را نقل کرے او دا حدیث چھ کم امام حمیدی دا بخاری او دا مسلم دا دوال پا یو کتاب کے جمع کری دی الجمع بین الصحیحین اگر کے دا حدیث را نقل کرے دے او دا رنگی علامہ عینی رحمہ اللہ خپل شرح کے را نقل کرے دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا خپل صحابوں کے یو صحابی تا لگیا دے دا دے صحابی ناما حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ دا او دا دا سی عام صحابی من دے دا دا سی صحابی دے چی دلا دب دمر عبادت دشبے کو ہر او رس رو جا تولش پتہ حجد حضرت عمر ابن العاص دا دا والد محترم چی عشر مبشرو کے دے فاتح مصر دے اگر دے خپل بچیل وادو کا وی شاید دا خزی دا وجنا دے دا شبے دا عبادت لگ کم کی دے دا ہر او رس رو جے لگی کمی کی دا دے باوجود اگر دے خپل عبادت کی کمی را نوستا ورتبیوی بچیا دا خزم در باندے حق دے اگر کمی نرا وستا حتی چی اگر مجبور شا حضرت عمر ابن العاص دا دوارو جہانو سردار پسی لار او اگر پا جرگمان دے خپل زوی پسی را وستا چی حضرت دا تقوی چی دا عبادت لکم کی نبی علیہ السلام متفرمائی جستان خبرم نو لہذا عبادتم کوا ولعینک علیک حق ولزوجک علیک حق تا باندے دا خپل وجودم حق دے دسترگم حق دے ولی جسدک علیک حق تا باندے دا خپلی بیبیم حق دے زما بیبیم شتا ز خوبم کوم ز عبادتم کوم نو لہذا طولش با عبادت کی دا سے عبادت گزار صحابی تا رسول اللہ وی اے عبداللہ ابن عمرہ کتا باندے دا سے حالت راغے چے کلت پاتشوے پتا سے خلقو کی فی حسالت من الناس چے بیکار معاشر دا دا دن خلق پہ زار دے دا علماء خلق پہ زار دے نو دا سی حالت کے بچی کم دے سیب تسکے دا سی حالت کے تبسکے نبی علیہ السلام اگر تفرمائی قد مرجت عہودہم و اماناتہم دا خلق وادی بختمشی واد خلافی براشی اختلافات براشی دا سی حالاتو کے بتسکے اگر ورتوی کیفا افعلو یا رسول اللہ ترا تچلو خایدہ اللہ پیغمبرا زبدا سی حالاتو کی سکوم نبی علیہ السلام ورت فرمائی وی دا سی حالاتو کی دری خبر اخبلے کا تأخذ ما تعرفو سمرا دینی معروف کارون دی دا کلک کا عبادت باندے کلک شا او دا رنگی و تدع ما تنکرو منکرات او گناہو نفریدا و تقبلو على خاصت کا او دا خواس خلق راتین کا دا دیندار خلق راتین کا دا اولیاء او صلحاء چی کم دے سیب راتین کا و تدعوهم و عوامهم او دا عوام و مجلسون چی کم دے دا پریدائی دا سی مجالس اختیار کئی انشاءاللہ تعالی دا ایمان او دا دین حفاظت بمددی پا برکت باندی کی گی کریم پروردگار دے اول ماتا را پسی تاسو تا توفیق عمل نصیب کی و آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره توفنا مسلم والحقنا بالصالحين رب كائنات زمونږ استاد سوداره د تعلق د عظیم مرکز سره تر مرګ پوري او د مرګ نه بعد زمونږ د خاندانونو او د اولاد د غیر روابط او تعلقات الله د دې عظیم مرکز سره قائم او دائم ولري د کم تعلیمات او کما اصلاح چی غی زمونږ د تاسو کوي رب کائنات پاغي باندې منو عن عمل چې کوم نصیب فرمای او رب کائنات دې دغه سلسله
تمام اکابر مشایخ او بزرگان داغی چې کوم دین او اغا اعلی مراتب په جنت کې چې کوم دین نصیب فرمای او داغی غ پیوزات او برکات دا الله تبارک وتعالى مونږ او تاسو ټول ترا منتقل کی وصلی الله تعالی علی خیر خلق.